ډیره استا بنده کاکا ډیره استا چې خراب نه کړه استا بسم الله دی ویلي ګوره بنده نه کړه ما کنه ورته تاسو دی خو چې دا به تاسو راوړم ماما او ولا دا تاسو دی لدی کلی کډول ما راغلم تنگ لبدم څومره خوشاله سمې لاس کې د انده تاسو زړی درپ کوي لدی کلی کډول ما راغلم تنگ لبدم نیو هر ورځ په وګړم جنازې د ګلالیو د شپون کې شپېلۍ خاموشه ده رمې شورې ورک شوی د لیوانو پاچاهي ده کوچیان تښتې له کېږدیو هر دیوال سوری سوری دی هر منبر محراب شهید دی دلته هر ورځ باران وي د بمونو د مرمیو که وخت راغی له یو چا به د هر شي پوښتنه وکړم د غمیو د لرګیو د پګړیو د سړیو آن په ما بدې شکې کړي بدګمانه بشي ګرانې د نفرت تخم کرلی راته کور کې څو پردیو لدی کلی کډوړم راغلم تنگ لبدم نیو هر ورځ په وګړم جنازې د ګلالیو دلته یو مذهب چلیږي دلته یو مذهب رواج دی دلته ډېر له عقل خلاص دي په مذهب د تربګنیو دا وطن د میوندونو دا وطن د ملالیو دا وطن شهرت لري په کاکریو میړنیو زړه مې واخله زړه مې درکړو زړه مې زړه ته درنږدې کړه زړه مې زړونو ځورولی زړه مې چې وي له بدمرغیو که وخت راغی له یو چا به د هر شي پوښتنه وکړم د غمیو د لرګیو د پګړیو د سړیو لدی کلی کډوړم راغلم تنگ څونه لوکس موټر مې اخیستی دی ډېر په سختۍ مې اخیستی اینځي راته ایوه سلمان یم افغان یم پښتون یم که زما شوې زه به ځان درنه لوګی کړمه یو ټوټه راوړه دا ګاډی پاکم بېرته ای لکه ګاډی مه پاکوه دونه مخلص سړی دی وایي ګاډی درته پاکوم دا دې لور ده وایي ستړي به شي پخې څنګه یې دوکان درته جوړ کړم دوکان درته جوړ کړم کوم ځای کې کور کې ماشاءالله ګاډی دې پاک وراته صحیح ډېره استا بنده کاکا ډېره استا چې خراب یې نه کړه استا بسم الله دی ویلي ګوره بنده نه کړه ما کنه لږ صافي هم کراته کنه ګوره دونه ګردونې کې دې راته ګاډی خراب تراب که سودا مې کېرته نه وی راوړې دلته ما څه کوله ګاډی به مې پاک ګاډی و ټول په ګردونو کو راته ماما څنګه ګاډی ته خو پوهېږي که نه ګاډی پوهېږي تیزه لري ته کښېنه ورته ته کښېنه ته لږ ته مخه راتاو که دغلته زه اوس وګوره تیزه لري لور دې پکې کښېنوه تری شه لورې ګاډی راته خراب نه کړي ماما ښه لږې راتاو که زه یې نه شم تاوولی هر شي پوښتنه وکړم د غمیو د لرګیو د پګړیو د سړیو
ان په ما بدې شکې کړي بدګمانه بشي ګرانې د نفرت تخم کرلی راته کور کې څو پردیو لدی کلی کډوړم راغلم تنګ له بدم نه یو هر ورځ په وګوړم جنازې د ګلالیو دلته یو مذهب چلی چې داسې یو موټر د ستا وي چې ویم خو څه به مې دې پرون نه دی نو په دا به مې وتلی بچیان مې بریزه ګټلې بچې داسې موټر چې ستاسې ښه به یې به دلته راشه نو دا وطن د ملالیو دا وطن شهرت لري په کاکریو میړه که دا ګاډی تا ته زه درکړم داسې ټوغې را درکړه ټوخي نه کوم وایي ټوخي کې را سره دا موټر که تاسو درکړم ښه به راوي ځان دپاره اخیستی زه سودا پکې مونږ راوړه درې کومه زموږ پښتون مثال دی که نه که چا ګیرې لاس کې درکړله ټولې دې مو کاږه تا پکې ماله سودا راوړله په دې تا لاک لاک شکرګزار یم الله نه شکرګزار یم تا نه تا مو سره نږدې وکړله دا ستا ګاډی د الله دې تا ته روزي کوي او بس خولې مې نه زړه مې چې څه دوا تا ته کوي که نه صرف دغه سودا یې درته راوړله په دغه ستا ډېر زیات خوشحاله یم الله نه خوشحاله یم شکر یا الله پاکه چې داسې یو انسان شته چې زموږ غریب تپوس یې وکړي که نن سبا داسې خلک دي د خلکو د خولې نه د خدای او زه مې چې ته رقم انسان دې ته زړه مې دننه درته دعا کوي انشاءالله داسې سخته کې دا سړی مونږ له راشي دا هر څه راته راوړو ښه ماما دا موټر دې تا ته مبارک دا موټر مې تا ته راوړی دی دا موټر د ستا دی ښه خپل بچو ته به دې نفقه راوړي خپلو بچو ته به حلاله نفقه راوړي خپل عبادت پکې خپل لمونځ پکې صحیح ده دا موټر ستاسو دی ښه بچې دا مې تاسو ته راوړی ماما او ولا دا ستاسو دی کډوړم راغلم تنګ له بدم نه یو هر څومره خوشحاله مسلمان لاس کې ده ته تا ته زړه درب کوي څومره خوشحاله اول خو کلي والا داسې ګپه نه والا چې ستاسو دی دا والا دی خط دی دا موټر ستاسو شو ښه او دا ستاسو خط شو د ګاډي هر څه شو دا د کاغذ شو والا لاس ورکې ونیسه لیوانو پاچاهي دا کوچیان تښتې له کېږدیو نو خوب خو ځکه وینم چې زړه مې ته مانه بېت اخلي دغه هسې ټوکې کوي دا ستا موټر شو دا ستا استاد شو دغه د سودا شله په دې موټر باندې په دې باندې به صحیح ګرځئ پام به پې کوې بل په دې بچو ته دې حلاله نفقه راوړه الله دې باقي غمونه وساته الله دې ستا بچي نیک سالي کړي او اوس یې زړه لګېدلی که نه خوب وینم ته خوب وینم سړی وایي خوب وینم غاړه راکړه بس ځنو ان په ما بدې شکې کړي بدګمانه بشي ګرانې د دومره خوشحاله وم چې د خوشحالۍ نه یې په سترګو کې اوښکې راورغلې دومره خوشحاله شوم او بیا زه وایم چې زما کور والا هم خبر شي دا موټر یې موږ ته سودا پکې نه راوړی زه وایم چې یاره خوشحالۍ نه به څه چل ونه شي ولې چې داسې ګاډی په دې داسې وخت کې ورشه لوګې ورته وکړه دلته یو مذهب چلیږي دلته یو قدرمنو هېوادوالو د دوی خوشحالي ماته لویه سرمایه ده د یو انسان زړه لاس راوړل دا ما دپاره د ویاړ ځای دی د افتخار ځای دی د دغه غم په خوشحالۍ بدل شو او د ده په خوله کې دا مسکا د ده په خوله کې خندا بس دا ګاډی ستا دی ښه اوس یې یقین نه راځي تاسو کله روان شئ اوس به تاسو بچي دې کېنه چکر ورته ورکړه ښه چېرته ځي لوګې ورته کوئ وکړم دا غم یو مې دا موټر موږ ته اشاره کوو داسې ګپ سره کوي دا دې زوی دی دا مې زوی د واده دا دې زوی دی د ده دا بچنګی دی مشر زوی د همدا دی او یو عرب صاحب دا دی ستړی مه شي راشه جنازې د ګلالیو همدا درې بچیان دي
څلور دي یو بل غټه دغه بس دا اساسو موټر شو صحیح شو او چکر په وਹੀ پاک ستره به ساتي صحیح ده پلار سره به همکاري کوي صحیح ده ها لګي او کرتا و شورتا اوس می هم کلا نا کلا زړه ټکانو خوري بیتاب شم اوس می هم غوږو کې شرنګ شي د پاولیو د بنګړیو ضرورت لرو یو بل ته په دې څو ورځې ژوندون کې د خزان سیلۍ چلیږي عمر کم دی د غوټیو له بدرنګو خلکو تخته د ناهدي خور په لاره د کافرې بلاګانې عزت وړي د ښاپیریو لدی کلی کډوړه مارالم تنګ لبدم نیو هر ورځ په وګوړه ما جنازې د ګلالیو د شپون کې شپېلۍ خاموشه د رمې شورې ورک شوی د لیوان قدرمنو هېوادوالو دا هغه ماما دی په کور کې نن یو میاشت مخکې په کور کې غم و نن خوشحالي ده د کار زمینه برابرول یو حلال نفقه پیدا کول خپل بچو ته او د دې دا غم په خوشحالۍ بدلول دا و د نن ورځې خپرونه د دې سره تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم ښه وخت د الله په امان د لرګیو د پګړیو د سړیو آن په ما باندې شکی کړي بدګمانه بشي ګراني د نفرت تخم کرلې راته کور کې څو پردیو لدی کلی کډوړه مارالم تنګ لبدم نیو هر ورځ په وګوړه ما جنازې د ګلالیو دلته یو مذهب چلیږي دلته یو مذهب رواج دی دلته ډېر له عقل خلاص دي په مذهب د تربګنیو